بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، وخت په خیر. زه سراج الدین پټانی مو تاسو ته ژور لیدونه خبرونه ګوري. قدرمن لیدونکو، د امارت اسلامي د اقتصاد وزیر وایي چې تر هغه چې نړۍ د افغانستان شته حکومت په رسمیت نه وي پیژندلی، اقتصادي او بشري بحران نشي کابو کیدلی. د اقتصاد وزیر داسې مهال یادې څرګندونې کوي چې په دې وروستیو ورځو کې افغانیو د ډالرو په وړاندې خپل ارزښت ترلاسه کړی ده، او د ډالرو ارزښت د افغانیو په وړاندې لویدلی ده. نن سبا یو ډالر شاوخوا اته اتیا افغانۍ بدلیږي. کله چې ډالرو د افغانیو په وړاندې ارزښت لوړ شو، په افغانستان کې د اړتیا وړ توکو بیه خورا ډیره وختله. خو اوس چې کله ډالر د افغانیو په وړاندې راغورځیږي، د اړتیا وړ توکي لا هم په خپلو پخوانیو قیمتونو باندې دي، یا هم ډیر لږ راټیټ شوي دي. د عام ولس پوښتنه دا ده چې ولې دغه بیې نه راغورځیږي، او یا هم د حکومت لخوا پوښتنه نشته، یا په اصطلاح په هټیوالو باندې څار نه کیږي، یا د ملي سوداګرو څخه غوښتنه نه کیږي چې بالاخره د اړتیا وړ توکو کې کموالی په پام کې ونیسي. د افغانستان د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په خپلو خبرو کې تازه ویلي دي چې دا وخت اړتیا لري. تازه ډالر د افغانیو په وړاندې خپل ارزښت د لاسه ورکړی ده. کیدای شي په نږدې ورځو کې هغه کوم ادارات چې موظف دي خپل څار او کنټرول ته دوام ورکړي، او د خوراکي توکو او د نورو اړتیا وړ توکو بیې راوغورځیږي. په دې وروستیو کې کله چې د افغانستان اسلامي امارت په افغانستان باندې حاکمیت خپل کړ، اقتصادي وضعیت څه ناڅه خراب شو، بشري بحران رامنځته شو، بیکاري او بېوزلي خپل وروستي حد ته ورسېدله، او بالاخره افغانان نن سبا د دې په دې اندېښنه کې دي چې څنګه د سبا او بېګا ډوډۍ راپیدا کړي. په ټوله کې زموږ نننی بحث همدې ټولو موضوعاتو ته ځانګړی شوی. په بحث کې راسره میلمانه دي هر یو ښاغلی استاد مطیع الله قریشي د پوهنتون استاد، او ښاغلی عبدالنصیر بخشي د سیاسي چارو څېړونکی. قدرمنو میلمنو، ښه راغلاست، ستړي مه شئ، سلامت اوسئ. قریشي صاحب، بس به له تاسې راپیل کړو. لومړی راځئ په دې باندې بحث وکړو چې د افغانستان پروان اقتصادي وضعیت باندې دا د ډالرو راغورځېدل د افغانیو په وړاندې څه پایلې درلودلی شي؟ څومره فکر کوئ چې په دې کې کومک وکړي چې خوراکي توکي یا نور هغه د اړتیا وړ توکي ارزانه شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه کوم جناب پټان صاحب، سلامونه او نیکی هیلې تاسو ته. وعلیکم السلام. د بس میلمه ته او په همدې شکل د ژوندون تلویزیون ټول لیدونکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي ټول روغ جوړ شي او ښه صحت ولري. سلامت اوسه پټان صاحب. ډېر ښه زیری ده د اقتصادي له پلوه چې موږ او تاسو دې ورځو کې د دې شاهدان استو چې افغانۍ ورځ تر بلې خپل هغه ثبات ترلاسه کوي، او د افغانۍ ثبات د ډالرو په مقابل کې ترلاسه کیږي. لکه څنګه چې د تیر حکومت د سقوط نه وروسته موږ تاسو ولیدل چې په ډېرې چټکۍ سره افغانۍ خپل ارزښت له لاسه ورکړ د ډالرو په مقابل کې، او حتی یو ډالر تقریبا د 125 او 130 افغانیو تر سطحې پورې دا لوړ شو، او افغانۍ موږ سره د دې ویره وه چې افغانۍ به له دې نه هم بې ثباته شي. خو له نیکه مرغه چې په سرای شاهزاده کې یو تعداد هغه مافیا او هغه کړۍ چې غوښتلې چې له دغه بحران نه دوی ګټه پورته کړي، او په دې کې ښکېل ول، او د ډالرو احتکار دوی ترسره کوو، چې اسلامي امارت تو شو کولای چې په ډېر مهارت او په ډېر هنر سره دا موضوع کنټرول کړي. او بالاخره چون موږ او تاسو د اقتصادي له پلوه یو وارداتي هیواد یو، تولیدي هیواد نه یو، موږ او تاسو له د بهرنیو مرستو ته متکی یو، او موږ تاسو ګورئ چې په هیواد دننه هیڅ تولیدات نه لرو، نو هر څه چې راواردوو له بده مرغه چې دا هر څه په ډالر راواردیږي، او د ډالرو د دې لپاره چې د افغانۍ ثبات وساتل شي، نو دغه اقدامات چې دوی ترسره کړه دا د احتکار برخه کې چې کوم کسانو دلته اقدام کوو،
دوی ونیول دا ډیره ښه خبره وه او نیک اقدام و. له نیکه مرغه چې د ډالرو د افغانیو ثبات نن سبا هم لیدل کیږي چې یو څه زیاتیږي. په اصل کې په بخنې سره مخکې له دې چې د دې قیمتونو موضوع ته راشو، په دې باندې که بحث راته وکړئ چې یوازې همدا موضوع د دې لامل شوله چې افغانۍ خپل ثبات ترلاسه کړي او ارزښت د ډالرو په وړاندې پورته شي، چې دلته د یو شمیر مافیایي کړیو مخنیوی وشو، هغه افراد او اشخاصو چې د ډالرو احتکار کوه هغه ونیول شول، د دغو کارونو مخه ونیول شول، او که نور عوامل هم درلودی شي؟ پټان سر دلته څو عوامل شتون لري. اول خو لومړی خبره دا ده چې کم مملکت چې وارداتي هیواد دی او خپل داخلي تولیدات نه لري، نو هغه معمولا په بهرنیو اثارو باندې دا متکی وي، خصوصا لکه افغانستان، چون زموږ تجاران هر څه چې له هیواد نه د باندې راواردوي، نو دوی دې ته ضرورت لري چې دغه کمی افغانۍ چې دوی سره شتون لري دا په ډالرو تبادله کړي او بالاخره دوی په ډالرو باندې هغه توکي رانیسي. نو دا ډیره مهمه موضوع ده. دلته د احتکار موضوع وه چې له نیکه مرغه دا کنټرول شو تر یو اندازې پورې. په همدې شکل د بانکونو د سیستم عادي کیدل، لکه موږ تاسو چې د دې شاهدان یو په څو ورځو کې چې امریکا هغه تحریم او هغه بندیز چې وضع کړی او د بانکونو په برخه کې، نو دا هم ډیر زیات رول لري. او اوس موږ کولی شو چې د خارجي او د غربي په ټوله کې هیوادونه کولی شو چې دلته هغه کمې پیسې چې د بشر دوستانه مرستو لپاره ضرورت د هغه پیسې هم اغیزې نه لیږدول کېږي ډیره په اسانۍ. او دا ښه خبر ده. بل دا د حوالو موضوع شول، دا موضوع یعنی د اوسلو غونډې مې یو څه ناڅه مثبتې پایلې درلودلې په دې موضوع. که موږ وګورو چې دغه یو تحریم خو دوی حد اقل لرې که د توماس ویست خبرې موږ واورېدلې چې امریکا غواړي نور هم تعامل وکړي د افغانستان سره، ورځ تر بلې دوی هغه کم بندیزونه چې د نن نه پنځه میاشتې مخکې که موږ تصور وکړو، نو دوی ورځ تر بلې دغه بندیزونه او دغه تحریمونه دوی ورځ تر بلې نورمال حالت ته راځي، او دوی اسلامي امارت سره دوی یعنی مخ په تعامل روان دي. دا نیکه خبره ده. او په همدې شکل بشري مرستې افغانستان سره ډېرې ترسره کیږي، نغدې پیسې راځي دلته افغانستان کې. یو بل علت هم ده پټان صاحب، چې د اسلامي امارت د رئیس الوزرا معاون دوم مرستیال څو موده مخکې دوی اعلان وکړ چې په ټول افغانستان کې پرته له افغانیو نه په نورو کرنسیو باندې تبادله او د توکو اخیستل نه کیږي. نو که موږ وګورو په تیرو کې د افغانستان په ډیرو لرو پرتو سیمو کې په کلدارو باندې معاملې ترسره کیدلې، نو دا توکي اخیستل کیدل او پلورل کیدل، چې دا په یو شکل اوس کنټرول شوي دي. نو له بل اړخه دلته افغانیو ته ضرورت ډېر شو. نو کله چې دلته افغانیو ته تقاضا ډېره شوه، هر څه ته د اقتصاد له پلوه چې تقاضا لوړېږي نو د هغې ارزښت ډېرېږي، نو دلته ارزښت شتون نه لري. نو افغانیو ته تقاضا ډېره ده، ځکه په لرو پرتو ولسوالیو کې اوس افغانیو ته ضرورت ده. په کلدارو باندې بندیز لګول شوی او هغه کسان چې په کلدارو خرید او پلور کوي، نو دوی باندې دوی به مجازات شي. نو په دې حساب اوس اسلامي امارت ته دا پکار ده چې دلته دغه کوم قرارداد چې تیر حکومت درلوده د فرانسې هیواد سره فکر کوم درلوده، دا د پیسو د چاپ په برخه کې، نو په دغه عقله باید دوی اقدام وکړي تر څو موږ د دغې د افغانۍ د کمښت سره مواجه نه شو. که چیرې له بل اړخه دې موضوع ته موږ وګورو او فرزن او دلته په دې وروستیو کې تقریبا څو میلیونه افغانۍ وسوځول شولې، هغه زړې افغانۍ. دا هم کیدای شي چې له یوې خوا افغانیو ته اړتیا ډېرېږي او له بلې خوا په بازار کې کمیږي، نو نوي چاپ ته اړتیا شته. بلې، نو نوي چاپ پیسو ته اړتیا شته. نو دغه څو موضوعات دي چې په دې عقله باید دوی جدي اقدام وکړي. او د قیمتونو موضوع تاسو یادونه وکړه، اوس دا حالت فعلا داسې باثباته نه ده پاتې. اوس موږ تاسو ګورو چې د یو سلو دریو نه راټیټ شول، اووه نوي او پنځه نوي او په همدې شکل نوي او اته اتیا، نو یعنې د تېرې چهارشنبې ورځې نه دغه د پیسو په برخه کې دغه تحولات منځته راغله. خو که چیرې اوس د یوې اونۍ یا دوه اونیو لپاره دغه حالت پنځه اتیاو کې یا اته اتیا اووه اتیاو
په اندازه دا پاندې شي که ثابت پاتې شي او حفظ شي، نو دلته خو تجارانو زه فکر کوم اکثریت دوی هغه توکي په ټنهاو توکي راوارد کړي دي، نو دوی خو اوس هغه توکي چې په کم قیمت راوارد کړي دي یوه هفته به دوی زه فکر نه کوم چې دا قیمتونه راټیټ کړي. اما کله چې ډالر بیا پورته کیږي د افغانیو په وړاندې، قیمتونه بیا په هماغه ساعت او په هماغې دقیقې پورته کیږي، نو بیا ولې دل په دې برخه کې دا پوښتنه نشته چې دا توکي یا دا مال خو تا اوس نه ده راوارد کړی، دا خو دې اونۍ یا میاشت یا ورځې وړاندې راوارد کړی ده، نو دا خو اوس د ډالرو ارزښت د افغانۍ په بدل کې پورته شو. له بده مرغه چې موږ تاسو د دې موضوع شاهدان یو، کله چې ډالر یو د افغانۍ په مقابل کې پورته کیږي نو اوتومات شکل د فتن هغه نرخونه هم لوړیږي. خو دلته که چیرې دا موضوع هم وسارل شي او تعقیب شي د حکومت له خوا نه، ځکه چې دوی که مواجه دلیل نشي درلودلی، ځکه کیدای شي چې دوی نرخونه لوړ کړي او یو ورځ وروسته بیرته ډالر هغه خپل اولیني حالت ته راشي. دا ستونزه شته، دا ستونزه شته. او یو بله ستونزه استاد چې اکثرا توکي خوم په یعنی دا ټول توکي چې په افغانستان کې ورته اړتیا لیدل کیږي په ډالرو باندې نه اخیستل کیږي یا نه پیرل کیږي. صحیح، مثلا هغه توکي چې د بهرنیو هیوادونو نه افغانستان ته واردیږي هغه توکي خو تر یوې اندازې پورې منطق لري چې کله ډالر د افغانیو په وړاندې پورته کیږي هغه د قیمته شي. اما ډیر څه چې مثلا د افغانستان تولیدات دي، نن سبا هغه د چا خبره که پیازو کچالو هم سړی اخلي وایي ډالر پورته شوي دي، نو د دې په قیمت کې هم تغییر راځي. ولې داسې څه اساسي ستونزه دا ده چې موږ نفتي مواد او په همدې شکل دا ارتزاقي مواد دا ټول موږ واردوو د هیواد نه د باندې، نو په داخل کې موږ یو تعداد فابریکې لرو، دوی خپل فعالیت ترسره کوي، خو له بده مرغه دا خام مواد بیا په ډالر راواردیږي. نه اوس مثلا د ترکاری موضوع ته که راشو، یا د ترکاري موضوع ته، دا خو د فصل سیزن پورې اړه لري چې اوس فعلا موږ او تاسو په ژمي کې قرار لرو، په افغانستان کې اکثریت په ژمي کې دا ستونزه شته، دا مشکلات شته چې د نشتون یا د نه کار نه. مثلا لبنیاتو کې ماته تغییر راځي که نه، کله چې ډالر لوړیږي نو که سړی هګۍ اخلیم نو په دې کې هم تغییر راځي. اوس یوه هګۍ په دولس افغانۍ څو ورځې مخکې له بده مرغه چې موږ د هګۍ هم واردوو له پاکستان نه، دلته ډېری فارمونه شتون لري په ننګرهار کې جوړ شوي دي، ډېرې سرمایه پانګونې په دې برخه کې شوي دي، په مزار کې، په نورو ولایتو کې شوي دي. خو چون داسې ده چې د افغانستان نفوس خصوصا د کابل نفوس، نو هغه خو به په کلدارو اخیستل کیږي. په کلدارو، چون دلته کله چې ډالر قیمت لوړوي اوتومات کلدار هم دلته د افغانۍ په مقابل کې قیمت لوړوي، لکه مایي اوس موږ ښه مثال ورکوو. اما بیا کلدار هم د ډالر په وړاندې ډېره رالوېدلي، کلدارو قیمت حتی شپږ سوه اویا افغانیو په اندازه ورسېد د کله چې ډالر یو سل شل یو سل پنځه ویشت ته ورسېدل. او اکثریت دغه کم توکي چې دي خوراکي توکي، نو دا موږ د پاکستان هیواد نه راواردوو، کله چې ډالرو قیمت لوړ شي نو په دې شکل اوتومات شکل باندې کلدارې هم قیمت لوړي. صحیح، دا هغه حقیقتونه دي چې دا باید وویلی شي. دواړه ډېره مننه استاد، دغه د توکو د قیمتونو کنټرول او په قیمتونو باندې څار موضوع باندې به بیا هم وغږیږو. بخشي صاحب، خب شما نخست عوامل و دلایل ایره که افغانی در مقابل دلار ارزش خود به دست آورد یا ثبات با ثبات شد یا ارزشش بالا رفت چی میدانین، و همچنان در کل وضعیت و نرخ و نوا و خرید و فروش در افغانستان چگونه ارزیابی میکنین؟ خب تا دیروز خب گفته میشد که بازار آزاد است، درست؟ ولی امروز که حکومت اسلامی روی کار آمده، نظام اسلامی است، امروز چرا بالاخره از تجار ما، از دکاندار ما پرسان نمیشه، یا سر از این تعداد مردم نظارت وجود نداره، یا اگر نظارت وجود داره از چی قرار است؟ شما امین نرخ و نوا را در بازارهای افغانستان چگونه ارزیابی میکنین، چگونه دریافتین؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. با عرض سلام و ادب خدمت شما، خدمت مهمان محترم و همه هموطنان عزیز ما و بیننده های شبکه جهانی تلویزیون ژواندون، اساساً بحث اقتصاد از مهمترین و اساسی ترین و ارزشی ترین بحث های امروز در جهان متمدن و خاصتاً کشورهای جهان سوم مثل افغانستان است که در واقع خیلی مهم هست و با زندگی مردم رابطه دارد. ثانیاً باید عرض بکنیم که در واقع متاسفانه چند قبل زمانی که امارت اسلامی در افغانستان در واقع جاگزین شد و به قدرت رسید، متاسفانه نرخ دلار در افغانستان بسیار بلند رفت و این چالش های را برای متشبسین افغانستان، برای حکومت افغانستان و نگرانی های را برای مردم افغانستان بار آورد که بعدا امارت اسلامی افغانستان تلاش های کردن به خاطر پایین آمدن قیمت دلار در افغانستان که تا حد نتانست که قناعت مردم افغانستان حاصل بکنه و بعد در این اواخر ما و شما شاهد بودیم که به گونه چشمگیر نرخ دلار در بدل پول افغانی کاهش یافت و من فکر میکنم که تا حد تلاش حکومت امارت اسلامی افغانستان هم در اینجا سازنده بوده و از جانب دیگر در واقع معاشات یا پولهایی را که امارت اسلامی به اکاونت یا حسابای کارمندان ملکی روان کرد یا معاشاتشان حواله کردی هم یک بخشی از دلیل بود که در واقع پول افغانی ارزش خود را دوباره پیدا بکنه و همچنان امیدواری هایی که بر رسمیت شناختن امارت اسلامی از جانب جامعه جهانی بود و بالاخره کنفرانس اسلو و کنفرانسی همچنان... که در آینده امکان دارد بله دقیقاً تمام اینا نقش های خود در قسمت دوباره پیدا کردن قیمت افغانی ارزش خود در بازار داشت، ولی متاسفانه یکی از انتقاداتی که مردم افغانستان و شخصا ما داشتیم برای امارت اسلامی بود که متاسفانه با قرار گرفتن امارت اسلامی در افغانستان و ایجاد نظام نوین، متاسفانه سران و امارت اسلامی بیشتر مصروف کارهای بزرگ بودن و بیشتر مصروف مقرری ها بودن و بیشتر از این که مصروف درگیری ها و جنگ ها بودن در افغانستان که کم و بیش جریان های شکل گرفته بود، امارت اسلامی در برابر اونا جنگ میکرد. این یکی از عواملی بود که در واقع امارت اسلامی نتانست که بگونه شاید و بایدش بازار را کنترل بکنه و در اواخر حکومت قبلی هم، حکومت دکتر اشرف غنی هم، ما شاهد بودیم که گاهی اوقات مردم با این مشکلات مواجه می شد و چندین بار وقتی که ماه مبارک رمضان فرا رسید ما شاهد بودیم که نرخ‌ها به یک بارگی از کنترل دولت مردان افغانستان برآمد و بالاخره چالش‌هایی را برای مردم ایجاد کرد و فردا در واقع ماه مبارک رمضان پیش روی مردم افغانستان است که هم چالش بزرگی است که باید امارت اسلامی بتونه نرخ‌ها را در اینجا کنترل بکنه و متاسفانه در کل عوامل اساسی که در افغانستان در بخش اقتصاد بوده همی بوده که ما یک کشور مصرفی بودیم. ما بجایی که کشور تولیدی باشیم، بجای از اینکه ما 100% سر اقتصاد خود حاکم باشیم، متاسفانه نبودیم و همیشه در 20 سال گذشته و امروز هم مافیای مواد ارتزاقی و مافیای پول در افغانستان نقش بسیار برجسته داشتند. شما در سرای شاهزاده نمونه های شدیده که با بعضی امارت اسلامی برخورد قانونی صورت گرفت و برخورد کردند و بالاخره اعلامیه های شدیده را که امارت اسلامی سر این مافیاها صادر کرد تا حد تانست که قیمت دلار را در برابر پول افغانی کاهش بده. متاسفانه امروز هم باید تلاش صورت بگیرد، تلاش بسیار جدی از جانب شاهوالی کابل، کنترول قیام و دولت مردان افغانستان تا این چالش در افغانستان کاهش پیدا بکنه و از جانب دیگر امروز کشورهای مصرفی مثل افغانستان در واقع تمام همسایه ها در اقتصاد ازی دخالت میکنه. امروز در قسمتی که پول افغانستان دوباره جایگاه خود پیدا بکنه، کشورهای همسایه مثل ایران، پاکستان، کشورهای تاجیکستان و ابدا جمهوریت
همسایه ما که دورتر هستند، اینا تمامشان دست درازی میکنند در امور افغانستان و در واقع در اقتصاد ما بسیار نقش سازنده و کلیدی دارند که باید اقتصاد افغانستان، سکتور افغانستان باید مشخصا بر بگرده و کنترلش در دست دولت افغانستان. و از جانب دیگه امروز ما میبینیم که در این شرایط بحرانی که مردم افغانستان با فقر دست و پنجه نرم میکنند، امارت اسلامی تلاش داره که عواید در افغانستان بالا ببرد. از گذشته ها ما یک مقوله داریم که میگه مالیات بر عایدات، مالیات باید به شکلی باشه، به حدی باشه که بتانه در واقع عاید داشته باشه تاجر ملی تا از عاید ازی مالیات وضع شود. خب خوب است، حالا یک مشکل جدی بخش... همی است. تشکر بخشی صاحب. خب به می بخش تجار و سرمایه‌دار و کسایی که مواد اولیه و مواد مورد نیاز مردم افغانستان از کشورهای بیرونی وارد کشور میکنن، اگر به این موضوع برگردیم، خب بعضی ها میگن که یک بوجی آرد افسیره از کشورهای همسایه و منطقه ما به تجار ما 7500 الی 800 یا 900 افغانی تمام میشه و 50 افغانی هم تا به کابل سرش مصرف کراوی گپا میه. اینجا تا چند پیش 2500 و 2600 فروخته می شد و دیروز که من قیمت کردم 2200 بود. چرا به این اندازه، یعنی از دو برابر هم بالاتر، تقریبا سه برابر به مردم افغانستان فروخته می شه؟ با وجود از این که در قسمت مالیات و گمرکات هم تخفیف قابل ملاحظه این امارت اسلامی افغانستان به وجود آورده، چرا اینجا امین نرخا کنترل نمیشه؟ به اصطلاح هر چیزی که دل تجار خواست سودا میکنه به مردم افغانستان یا به دکاندارایی که باز به شکل پرچون به مردم افغانستان به فروش میرسانه. فکر نمیکنین تا اندازه را عمل کرده تجار افغانستان هم ظالمانه باشه؟ اساسا مشکل اساسی افغانستان به نظر من است که در این وطن دلسوزی وجود نداره، ترحم وجود نداره، همدیگر پذیری وجود نداره. تمام اینا عواملی است که بالاخره باز برمیگرده به فقر، به بیچارگی و به ناتوانی مردم افغانستان و این قربانی از این مردم بیچاره و مردم مظلوم میشه. در حکومت گذشته ما شاهد بودیم که در ماه مبارک رمضان به یک بارگی قیمت ها افزایش پیدا میکرد، اما تاجر ما همی احساس نداشت که در این ماه مبارک رمضان که صدها خانواده نان خوردن ندارند، غذا بر افطاری ندارند، با کدام وجدان، با کدام چشم؟ خب حکومت گذشته را بله. حالا آمدیم در امارت اسلامی که امروز هم شما دیدیم که وقت امارت اسلامی جاگزین جمهوریت شد، به یک بارگی مافیای پول، مافیای مواد ارتزاقی، مافیای مواد نفتی از اینمی حالت استفاده کردن، گفتن بیا کال حکومت تغییر کرده تا زمانی که نظام جور میشه شما استفاده بکنی که تا زمانی که با شما برخورد قانونی صورت بگیره از اینمی خلا استفاده کردن. و ما شاهد بودیم که پول به اوجش رسید، دلار بلند رفت، بالاخره اقتصاد مردم افغانستان صدمه دید. ما در اسلام اقتصاد اسلامی داریم، ما گونه که دین اسلام دین همه شمول است، ما اقتصاد اسلامی داریم که باید مطابق اسلام اقتصاد عیار شود، باید سودخوری از افغانستان گم شود، باید احتکار که عمل زشت و شیطانی است که اسلام او را به اصطلاح منع کرده از احتکار جلوگیری شود، و باید با اینمی مردمی که از فضا استفاده میکنند، مردم به فقر و به محتاجی میکشانند، باید امارت اسلامی با اینا برخورد قانونی. بسیار زیاد تشکر بخشید. ولی متاسفانه اینا از اینمی فضا استفاده میکنند، مثلا دلار را جمع میکنند، وقتی که قیمت دلار بالا رفت پس به خاطر منافع شخصیشان دلار را در بازارا عرضه میکنند به خاطر جیب چند نفر مافیا، و مواد خوراکه را جمع میکنند، بوجی ها را گدام میکنند، گدام میکنند، گدام میکنند، وقتی که از بازار مواد کم شد دوباره باز اینا عرضه میکنند، فقط منفعتی را چهار نفر سرمایه‌دار میبره و نقصش برای مردم غریب بود. بسیار زیاد تشکر بخشید. به شما برخواد گشتیم قدرمند لیدون کو ترلک زند و روستا بستره کرس به هم خرق لست. استاد کلا چه 15 افغانی دلار یو دلار لوړیږي، مونږ او تاسې ګورو چې د یو لیټر تیلو په قیمت کې 15-20 افغانۍ تغییر راځي، لوړیږي. اما کله چې بیا دلار تقریبا د 120 نه
شواتیا تا تیا ترکته کیږي بیا ګورو چې دوه روپۍ یا درې روپۍ په لیټر تیل کې تغییر راځي. همداسې کوړه وګورو، غوړي وګورو، نوره هغه کوم توکي چې د اړتیا وړ دي، په دې وکې کله چې ډالر پورته کیږي آنن قیمتونه لوړیږي، خو کله چې بیا ډالر کته کیږي د افغانیو په وړاندې یا خپل ارزښت یې لاسه ورکوي، بیا به ورځو اونیو میاشتو ته انتظار کوو تر څو قیمتونه یو څه نا څه راښکته شي. ولې داسې ده؟ او پخوانی حکومت نه خو ګیلې دا وي چې فساد ده او نه پوهېږم آزاد بازار ده او خپل سری ده او څوک د چا نه پوښتنه نشي کولی، مافیا دي او زورواکي ده او لنډغري ده. اوس خو بالاخره اسلامي نظام ده، د عدالت او د اسلامیت چیغې وهل کیږي، اوس ولې داسې څه دي؟ مننه پټان صاحب. آزاد بازار اوس هم شتون لري. آزاد بازار په دې معنا چې د پلورونکي او اخیستونکي ترمنځ چې کوم تفاهم کیږي او قیمت ته نیږي، هغه د آزاد بازار په معنا ده. اما بخنه غواړم، آزاد بازار خو بیا اسلامي اړخ نه لري. اسلام خو ځانته اقتصاد لري، آزاد بازار پکې نشته او ناروا ده. او خلک خو به مجبور وي اوس که یوه ډوډۍ په نانبایی کې په 50 افغانۍ هم خرڅ شي، نو خلک خو د لوږې نه نشي ځان تلف کولی. یا مثال که یوه بوجۍ وړه 10,000 افغانۍ هم شي، خلک مجبور دي د ژوندي پاتې کېدلو دپاره چې وایخلي. اما د دولت مسؤلیت دلته نه بولئ چې باید نظارت پکې کنټرول؟ دلته بالکل د دولت مسؤلیت دا ده چې د نرخونو نه کنټرول وکړي، نظارت وکړي. خو آزاد بازار په اسلامي اقتصاد کې مشتون لري. دا په دې معنی نه ده چې احتکار په اسلام کې منع ده. د حکومت دنده دا ده چې هغه تجاران چې جنسونه راواردوي، او دوی فرض مثال اوس ژمی ده، د اوړي توکي دوی اوس نه راواردوي، چون ورته تقاضا نشته، نو دوی دا توکي راواردوي او ارزانه پریوزي، او فرض کوي درې میاشتې څلور میاشتې بعد هغه جنسو ته ضرورت پیدا کیږي، نو دوی په دې شکل احتکار کوي. نو احتکار په اسلام کې منع ده، او دا غلط کار ده، او د مظلوم او د بیچاره ولس سره ظلم ده په حقیقت کې. نو حکومت دنده دا ده چې باید په هر شکل چې کېږي د دې مخنیوی باید وکړي. او پاتې شو هغه بله موضوع چې تاسو ویلې، کله چې 15 افغانۍ یا یو ډالر یا دوه ډالره درې ډالره قیمت ډالر د افغانۍ په مقابل کې لوړیږي، نو په دې شکل قیمتونه لوړیږي دفتن. اما کله چې ډالر راټیټیږي دلته نرخونه نه راټیټیږي بیرته. دلته ګوري دا دوه موضوعګانې دي. اوله موضوع دا ده چې شته یو تعداد تجاران شته، دې نه حقیقت نه باید سترګې پټې نه کړو چې دوی فرصت طلبه دي، دوی موقعي نه دي، تر څو چې عام ولس پر دې موضوع ته عادي سړی خو په دې نه پوهېږي چې ډالر ارزانه شوی که جګ شوی، تر یو ورځ دوه ورځو پورې که څو خبرونه تعقیب نه کړي یا د رسنیو نه ونه ویني، دوی فرصت طلبه دي، دفتن له همغه چانس نه دوی ګټه پورته کوي او ګټه ترلاسه کوي، ډېره ګټه ترلاسه کوي. دا یو اړخ ده. او بل اړخ یې دا ده چې اکثریت تجاران روزمره خو دوی نشي کولی چې تاجکستان ته لاړ شي جنسونه راوړي، نو حداقل د 100 میلیون ډالرو په اندازه به دوی جنسونه خریداري کړي، که هفته په هفته دا ډیل هم دوی کوي، نو یو هفته خو حداقل باید منتظر اوسو. دواړه اړخ یې باید دلته وسنجوو. مثلا نفت شو، نفت خو په یو ټانکر او یو ټیلر نه واردېږي افغانستان ته، دفتن یو ټیلر. استاد، اوس سود په اسلام کې ناروا ده، صحیح؟ په تجارت کې چې ګټه او تاوان نه وي خو تجارت ناروا شو، هغه پیسې نه حلالېږي. نو کله چې څوک تجارت کوي که کلونه کلونه ګټه کوي، نو یو پلا یا دوه پلی به تاوان هم کوي. اوس کله چې یو تجار توکي د بهر نه راواردوي افغانستان ته، دلته قیمتونه لوړ شول یا ډالر رو د افغانیو په وړاندې ارزښت لوړ شو، دا جنس اوتومات دی ولو چې هر څومره ورته تمام شوی وي. مثلا د 50 لک افغانیو مالې په بهر کې اخیستی وي په ډالرو، هغه 50 لک افغانۍ هلته ډالر کړي وي یا دلته یې ډالر کړي وي، هغه مال چې دلته راوارد شو ډالر نرخ پورته شو، دی خو مال په هماغه پخواني نرخ نه خرڅوي، اوتومات یې پورته کوي، قیمته کوي. اما کله چې ډالر د افغانیو په وړاندې راوغورځېږي، بیا دی اوتومات هغه کوم نرخ چې پرون هم را هغه کوم توکي چې پرون راوړي باید ارزانه کړي. نو اسلامي اصول خوندي ته وایي، او په کار دا ده چې دې مازلې ته باید د دواړو اړخو وکتلی شي او دلته توازن مراد شي. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه،
کله چې افغانۍ بې ثباته کیږي تاسو نرخونه لوړوي او کله چې بیرته افغانۍ ثبات اخلي نو تاسو بیرته نرخونه نه راټیټوئ. دا موضوع پټان صاحب دا په واقعیت چې دوی ظلم کې د سود موضوع دلته نه ده محتره، دلته دا د احتکار موضوع مطرح ده. هدف مې دا و چې یعنی که دوی هیڅ تاوان ونه کړي او سل په سلو کې دوی باید ووایي چې ګټه وکړو، کله چې تاوان پرې راځي د قانونو د اسلامي نصوصو له مخې هغه تاوان ته غاړه کینږدي او زور یې له ملته وباسي، خو دا خو بیا سود شو نو. دلته ګورئ پټان صاحب، کله چې دوی دا توکي را وارد کړي فرض کې دوی خپل ټارګټ لري، په هفته کې یا میاشت کې هغه توکي ختمیږي، ورزه کیږي، بازار ته د تقاضا په اساس ختمیږي، او کله چې بیا کچیره همدغه حالت کې دا ډالر پاتې شي، په همدې حالت کې پاتې شي او بیرته دوباره دوی دا جنسونه راواردوي، بیا په همغه نرخ ختمی، نو دا پلوري، دا بیا ظلم ده. نو کله چې بیا ډالر پورته کیږي نو بیا دوی چې دلته ګودامونه ډک کړي دي، ولې هغه په مخکنیو نرخ باندې نه خرڅي؟ دې حالت کې مشتبه کوي دوی. دوی اوس پیشبینی کوي، دوی دا پیشبینی کوي، خپل په ګټه پیشبینی کوي. فرضاً په نوی راوارد کړي دي او ډالر جګیږي، کله چې ډالر جګ شو دوی هغه د یو ډالر فکر کوي او نرخونه جګیږي، ځکه تاوان په ځان نه مني. او کله چې ډالر راټیټ شول دوی بیا هماغه ګټه ترلاسه کوي، دلته بیا ظلم واقع کیږي، دلته بیا ظلم ترسره کیږي. اما له بله اړخه چې موږ دې قضیې ته وګورو، کله چې هغه کوم توکي چې دوی راوارد کړي دي فرض کوي په دوه نوي او دوه ورځې بعد یا هفته بعد چې کله توکو ته ضرورت کیږي دوی جنس راواردوي، نو هغه کم جنس چې دوی راوارد کړي دي په دوه نوي، نو مکلفه دي چې دوی هماغه قیمت باندې هغه وپلوري، او هغه کم نوي جنسونه چې دوی راواردوي فرض کې دوی راوارد کړي دي پاتات یا بل، نو کدام چې په دوه نوي باندې پلوري نو دلته بیا ډېر غټ ظلم دوی ترسره کوي. یو موضوع پټان صاحب، دلته حکومت لکه څنګه چې زه پیږم یو خانه د تجارانو د پیسو موضوع ده چې هلته په بانکونو کې بندې پاتې، هغه نه نیم میلیارد ډالرو کې تقریبا څلور پنځه میلیارد ډالر د تجارانو پیسې دي، حکومت هم دومره په جدیت سره دوی اوس حکومت هم زه څه فکر کوم د تجارانو ته موږ په یو شکل گرچې باید جدیت نه کار واخیستل شي، اما دې موضوع ته دومره توجه نه ده کړې. توجه باید ورسره وشي، ورته وشي، او دا حالات باید کنټرول شي. که په دې شکل دوی بی غوره پاتې شي او بی توجه پاتې شي، پام ولز باندې ظلم وکي، نو دا یو موضوع. حکومت زما پام دوی دا فکر کوي چې وس موږ نشو چې داسې نشي چې دا تجاران فراری شي دفتن دفتن جدي اقدام دوی نه کوي. استاد فکر نه کوي چې سوداګر یا ملي پانګوال دوی خو به د خدای د رضا لپاره یا د ملت ته د دلسوزۍ لپاره تجارت نه کوي، دوی خو به خپله ګټه سنجوي. اساسا دلته د حکومت مسؤلیت نه بولئ چې پوښتنه وشي، کنټرول وشي او بالاخره په دوی باندې څار ولري چې د مظلوم او بیچاره ملت باندې چې د سبا او بېګا ډوډۍ نه لري یو څه ناڅه له دوی سره مرسته شوي وي او په دې بیو کې عدالت رامنځته شوی. بلکل بلکل، دلته د حکومت دنده ده چې حکومت باید اساسي هغه کومه سرچینه دوی وساري، یعنی په دې معنا چې دلته حیات باید د حکومت له خوا نه تعین شي، دوی تجاران باید په دې شکل خودسری پرې نه دي. مثلا موږ اوړه راواردو له قزاقستان نه، دلته څو موضوعګانې دي. اول په څونه ډالرو باندې دا رانیول کیږي، د ترانسپورت مصارف څونه دي، د ګمرکاتو مصارف څونه دي، تعرفې مصارف څونه دي، بلاخره په داخل کې په افغانستان کې دلته د زیات پورې را رسیده دا فرض کې تمام شو په لاس. اما حکومت دلته بیا حکومت چون مداخله نه کوي، اکثریت اوقات د شلو کال کې نه دي شوی چې حکومت تجار ته دغه وټه کې چې تاسو په لاس تمام شوي په یوه لاس خرڅ کوي. خو اما که چیرې دغه اقدام اسلامي امارت وکړي او دا فالو اپ کې هم غزینه، نو ولې باید دا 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 څه ونشي؟ داسې باید وشي ځکه د افغانستان اقتصاد اوس فعلا ډیر په بد حالت کې ده، فعلا خلک ډیر بد وضعیت کې دي، فعلا دندې نشته، مشکلات ډیر دي. نو د نرخونو د کنټرول لپاره یوازینۍ لاره دا ده چې دا په دې وړو هټیو نه کیږي چې دلته دغه واړه دوکاندارانو پرچون فروشان یا د عمده فروش ته دوی لاړ شي، مراجعه وکړي او دوی ته نرخنامې ورکړي. اساسي سرچینه دوی باید پیدا کړي حکومت،
اساسی سرچینه دا ده هغه تجاران او طاقه تجارت موجود ده کوم تجاران چې دلته موجود دي دوی سره باید دوی حیات تعین کی او هر هواد نه دوی خریداری کوي دوی باید دوی سره حیات باید موجودی چې په 100 روپۍ تمامیږي په 100 روپۍ اخیستل کیږي او دلته بل اخر د ترانسپورت مصارف سونه دي هغه مالیه او دا ټول مصارف ترې وباسي هغه نه ورسته یو مناسبه ګټه دوی ته تعین شي او په هغه مناسبه ګټه باندې دوی ارزه کی دغه ډیره زیاته مننه استاد تاسو پیار وګرځم بخشی صاحب خب چقدر نیاز است که باید بازار کنترل شوه نظارت شوه از تجار سوال و بازپرس شوه تا بالاخره مردم افغانستان به یک 4 روپی پایین یا به یک قیمت نازل اجناس مورد ضرورت خود از بازار به دست آورده باشه؟ ببینین اقتصاد افغانستان یک مثلث سه بودی است که دارای سه بود است، یک بودش مردم است، یک بودش حکومت است و یک بودش تاجر است که وارد میکنند. مردم مصرف کننده هستند، تاجر وارد کننده هست و حکومت در واقع نظارت کننده. حالا تا زمانی که اینمی سه بود با هم تفاهم نداشته باشند، با هم جلسه نداشته باشند، با هم تبدیل افکار نداشته باشند، اقتصاد افغانستان در واقع به چالش مواجه است. پس در اینجا حکومت افغانستان باید نظارت جدی داشته باشه بالای تاجر و تاجر زمانی که به پرچون فروش عرضه میکنه مواد باید به قیمت نازل در واقع عرضه بکنه و ملت هم با حکومت در ارتباط باشه تا هاگاه تخلف میبینه با حکومت در میان بگذاره و حکومت فشار لازم بالای تاجر بیاره. چقدر فکر میکنین صحبت هایی را که آقای مجاهد داشته که خب کنترل نظارت آغاز شده و به زودی نرخا کنترل خواهد شد و در صورت تخلف کسایی که خلافکار بودن مجازات خواهد شد، این موارد و مسائل چقدر به کرسی عمل خواهد نشست و چقدر فکر میکنین در روزای نزدیک نرخا تغییر خواهد کرد؟ خوب، اما مقوله بسیار معروف است که میگه جلوگیری واقع پیش از واقع باید صورت بگیره. متاسفانه در طول تاریخ در افغانستان وقتی واقع رخ میده باز برای جلوگیری از او اقدام صورت میگیره. باید پیش از این که نرخ بلند میره حکومت افغانستان جلوگیری میکرد، باید پیش از این که سر و صدای مردم یا تاجر میبرآمد باید حکومت افغانستان در این مداخله میکرد. متاسفانه زمانی که مردم بیداد میکنه، زمانی که نرخ بالا میره، باز حکومت متوجه میشه، تلاش میکنه که باید نرخ پایین بیاره. و ما و شما شاهد بودیم که در بسیار موارد فرض میکنیم در فیمو تر مواد ارتزاقی اگر امارت اسلامی 1000 افغانی عاید بلند میبره یا مالیه را بلند میبره، اینمی تاجری که در واقع میایه برای عمده فروش میفروشه برای پرچون، ای باز اینمی 1000 افغانی را استفاده میکنه از اینمی خلا، ای را 10000 افغانی بلند میسازه و بعد عرضه کننده وقتی به دکانهای پرچون میفروشه باز یک فایده دیگر ای از ای بلند ساختن میگیره و بالاخره هر کس استفاده میکنه به نفع شخصی خودش. و متاسفانه امروز در افغانستان هماهنگی منظم بین تاجر، بین مردم و بین حکومت وجود نداره. خب و یکی از دلایلی که میتونه در واقع کاهش بده نرخ مواد ارتزاقی و مواد نفتی ده اینمی هماهنگ بودن اینا است. و یک چیز دیگه که امروز وزیر اقتصاد به او پرداخته که تا زمانی که حکومت موجود به رسمیت شناخته نشه از طرف دنیا، خب چالش های اقتصادی پابرجا خواهد بود، بحران بشری همچنان ادامه خواهد یافت. چقدر فکر میکنین که وضعیت کنونی افغانستان بستگی به می موضوعات داشته باشه و چقدر خوشبین هستین که حکومت موجود به زودی ها از طرف کشورهای دنیا به رسمیت شناخته شد؟ شما امروز در منطقه ببینین کشورهای را ما موجود سراغ داریم که از طرف تمام قدرت‌های دنیا تحریم است ولی اقتصادشان منظم است، در اقتصاد خود متخصصین دارن، امروز از عایدات خود مصرف میکنن، از عایدات خود در واقع وطن خود آباد میکنن، کنترل نرخشان هم کنترل نرخ کشور هم در دست خودشان است. من فکر میکنم که اگر امارت اسلامی تعهد داشته باشه در قبال در واقع مواد ارتزاقی و هماهنگ باشه، نقش آنچنانی به رسمیت شناختن و نشناختن اوقدر تاثیر نداره. ولی اما به هر صورت وقت ما با دنیا داد و ستد نداشته باشیم، وقت ما تجارت نداشته باشیم، وقت خب تزیرات وضع باشه،
کشور مثل افغانستان که تا دیروز از الف تا یا ما وابسته بودیم از لحاظ سیاسی و اقتصادی و نظامی و ایگپا، باز چطور میتونیم بگویم که تاثیرات آنچنانی را نمیتونه داشته باشه؟ خب در این منافع کشورهاست. امروز ما یک کشور مصرفی هستیم که اگر ما پول، اگر ما مواد پاکستانی را مصرف نکنیم، پاکستان ضرر میکنه. در پهلوی از این که مثلا مواد در افغانستان بلند میشه، ولی در بود دیگه ضرر بسیار به پاکستان میشه. مثلا اگر ما مواد ایرانی را در افغانستان مصرف نکنیم، نه تنها که ما ضرر کردیم، بلکه ایرانی ها بیشتر از ما ضرر کردیم. خب حالا متاسفانه ما شما فقط با دو کشور، اونا هم در واقع نیاز دارن و ضرورت دارن که باید در افغانستان موادشان به فروش برسه، بنابراین منفعت خود اینا هم میتونه در اینجا داشته باشه. و متاسفانه یکی از مشکلاتی که امارت اسلامی فعلا داره و با دست و پنجه نرم میکنه ایست که وقتی قیودات بالای تاجر وضع میشه، وقتی که حیات تعیین میشه که بره از کنترل، از مواد بازار کنترل بکنه، وقتی مثلا حیات منفعتش تامین شد، تو دیگه پروایی را نداره که ملت کدام مصیبت سرش میاد یا بره بالاها جوابگو باشه. هر کسی که منفعتش تامین میشه، اگر کنترل قیام است، اگر حکومت است، اگر مردم است، اگر تاجر است، منفعت خودش که تامین شد، دیگه دلسوزی بر هموطن خود نداره. این احساس نداره که امروز منفعت ما تامین شد، ما در واقع دلسوزی داشته باشم که هموطن دیگه ما شکمش گرسنه نمونه. متاسفانه هر کس از خلا استفاده میکنه، جیب خود پر میکنه، برای خود خود تلاش میکنه، منفعت عام مردم مد نظر گرفته نمیشه. در امارت اسلامی شما شاهد بودین که چند فابریکا رئیسایشان گفتن با امارت اسلامی که ما اینی مشکلات اقتصادی داریم، حکومت باید با ما مشکل ما را حل کنه. متاسفانه سالنگاری شد، چندین تاجر فابریکایشان در واقع بیکار شد و بالاخره سرمایه خود را گذاشتن، از افغانستان رفتن و امروز شما میبینین که با مشکلات بسیار زیاد صادرات افغانستان در واقع مواجه است. تاجر ما نمیتونه که صادرات هم نداریم متاسفانه، خب بدون از پاکستان تاجر ما نمیتونه که با کشور دیگه چیز را نمیتونیم صادر کنیم. دقیقاً تاجر ما نمیتونه که در واقع منفعت بگیره از صادرات افغانستان. مثلا ما بخشای بسیار زیاد میوه خشک داشتیم که صادر میشد، ما قالین داشتیم، ما گلیم داشتیم، ما مثلا میوه‌جات داشتیم که به کشورهای همسایه صادر میشد. ولی متاسفانه امروز ما به یک مشکل بسیار جدی مواجه هستیم که برای حل این مشکل اتاقای تجارت و صنایع افغانستان هم ناتوان مانده، حکومت هم ناتوان مانده و در واقع خود تاجرها هم ایران هستند که چی بکنن. تشکر بخشی صاحب، برای حل دوباره برمیگردم. تفاهم نکنن اقتصاد افغانستان از درست. بدتر خواهد. تشکر قدرمندی دون کو ترلگزن روستا بستر اگرز به هم خراب است. استاد دی افغانستان دی اقتصاد دی غریدو یا پیاورتیا لپاره څه کول پکار دی؟ پټان صاحب، مونږ باید داسې کړنې، بنیادی کړنې تر سره کو، تر څو له دغې احتیاجات نه او له دغې ضرورتونو نه باید نور زیاتې مونږ وژغورلی شو. په اصل کې که غواړو مونږ د افغانستان اقتصاد بیا په پښو ودروو، زیربناوې باید مونږ جوړې کړو هیواد ته. یعنی په دې معنا چې اوس ګاونډیان دا به نه وایو چې هغوی نفه که مونږ وایو چې پاکستان خفه کیږي، ایران خفه کیږي، مونږ باید دا توکي هغوی نه وارد کړو، نو مونږ خو ځان ته ضربه نشو رسولی، هغه هیوادونه نشو دې لپاره چې هغوی خوشحاله کړو، ځان ته خو نشو کولی چې ضربه ورسوو. شل کاله دغه تیر حکومت شل کالو کې د دوی هغه منفي او اساسي منفي نقطه یې دا وه، که چیرې د برق د برېښنا په برخه کې و، مونږ همدا اوس تقریبا 100 میگا واټه برق له تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان نه راواردو، چې په میاشت کې 25 میلیونه ډالر مونږ د دې پیسې ورکو. په همدې شکل ډیر زیات مصارف پر دې وشول. خام مواد زمونږ اکثریت مونږ طبیعي زیرمې لرو، هر څه لرو، مونږ خام مواد زمونږ له نورو هیوادونو نه راواردېږي. په همدې شکل مونږ ونه شو کولی چې چین هیواد ته او نورو هیوادونو ته داسې قناعت ورکړو دلته افغانستان کې فابریکې جوړې شي، لکه څنګه چې په کراچۍ کې فابریکې موجودې دي. پاکستان په کراچۍ ښار کې، په لاهور ښار کې مختلف فابریکې موجودې دي او په سلهاو زرهاو کسان هلته موجود دي او کار کوي. نو د افغانستان د اقتصاد د بیا رغونې لپاره اسلامي امارت ته دا پکار دي چې دوی اساسي کارونه ترسره کړي. اساسي کارونه په دې معنا دغه مرستې صحیح ده، دا به تر یو حد اندازې پورې زموږ د هیوادوالو ستونزې حل کړي،
اما پوکت محاله کې دا پلان محاله کې مشکلات علي موږ باید خپل پلان اوږد محاله لپاره جوړ کړو هغه پلان په دې شکل جوړیږي چې موږ اول باید پر دې کارو کې چې وښو کولای چې ډیر ستر بندونه د برق دلته جوړ کړو د هین هواد تقریبا 12 بندونه جوړولو تعهد دلته کړی و چې د کابل پر سین به دا جوړیږي سلور به د لوګر پر سین جوړیږي سلور به د پنشیر پر سین جوړیږي چې دا به حد اقل شي کولای چې د 1400 میگاواټو په اندازه به برېښنا موږ تولیدولی وشي او دغه 25 میلیونه ډالر چې موږ تاجکستان ازبکستان او ایران ته ورکوو دا به موږ سپما کړو او د اقل دا موږ هغه کړو دلته اساسي کارونه په کار دي بله موضوع اساسي موضوع دا د ټاپي پروژه ده 400 میلیونه ډالر به د دې حقل امتیاز موږ ته په کال کې راځي کوشش باید وکړو چې داسې زیربنایي پروژې پلي شي کچیره دا ټاپي پروژه چې د هرات د تروندې نه رانوزي د افغانستان ښار کې او ډیر اساسي سبسټیشنونه دې ته جوړیږي لکه قندار او هرات کې د ګازو بیه زه مطمئنه یم چې د 80 افغانیو نه به 50 افغانیو نه راټیټه شي دغه زیربنایي کار ده لکه څنګه چې اوس دوی یو ښه زیری ورکړی چې دا به انشاءالله شروع کیږي په لنډو مودو کې به دا شروع مارچ میاشت کې فکر کوم چې دوی وعده ورکړی نو اساسي او زیربنایي کارونه باید وشي دوی باید له دې نه وروسته موږ باید تولیدي شو موږ باید تولیدي هیواد شو او حد اقل دلته د دغه مهاجرتونو د دغه مشکلات نه موږ خلاص یو ډېر زیاته مننه استاد پاندې هیله بخشي صاحب رای حل پیشنهادی شما چیست چی میتونیم انجام بدیم تا خب کماکان به خودکفایی برسیم تولیدات بیشتر داشته باشیم در داخل افغانستان همچنان ارزانی و فریمانی که نیاز مردم افغانستان است به وجود بیاید خب پیش از اینکه من برای حل بپردازم میخوایم یک مرور به گذشته داشته باشم که شما میبینین که افغانستان کشوری است دارای زمینهای فراوان دارای آب دارای همه امکانات ما در افغانستان داریم ولی متاسفانه هیچ وقت به شکل بنیادی به شکل اساسی و به شکل قانونی زیربنای افغانستان آباد نشد در گذشته اگر ما دشتهای بگوا و دلارام و دشتای افغانستان گندم للمی کاشته می شد. امروز چه ضرورت بود که احتیاج گندم ما از کشورهای بیرونی صادر شود؟ اگر در 20 سال گذشته ما سر پروژه های آبی افغانستان سرمایه گذاری می کردیم، امروز چه نیاز بود که ما بریم از تاجکستان، از ازبکستان برق در واقع گدایی بکنیم؟ متاسفانه همیشه کار به شکل اساسی و بنیادی در افغانستان ساخته نشده. فقط کلاخ در آب ماندن گذشتن و بعد ما به یک بحران مواجه شدیم. مثلا اگر ما آب ما بندهای آبی ما از خود ما می بود، بند سلما، بندهای دیگر افغانستان، آبای افغانستان به جای دیگر در خود افغانستان سرمایه گذاری می شد، هیچ کس ما را تحریم کرده نمی تانست. امروز سیاست های دنیا در قبال ما تغییر می کنه. اگر امروز تاجکستان دوست ماست، فردا ممکن دشمن ما باشد. اگر امروز قزاقستان دوست ماست، فردا ممکن شوروی سرش فشار بیاره برق ما را قطع کنه. ما زمانی میتونیم که وطن آباد بسازیم که ما به خودکفایی برسیم. ما کارهای زیربنایی را ایجاد بکنیم تا بر طویل المدت نیاز ما از بابت اقتصاد رفع شود. و تا زمانی که کار به شکل بنیادی در افغانستان شکل نگیره، تا زمانی که حکومت تعهد در قبال مردم نداشته باشه و مردم حکومت از خود ندانه، تا زمانی که تاجر ما دلسوزی و وطن دوستی در قبال مردم خود نداشته باشه، مشکل ما حل شدنی نیست. وحدت و همبستگی و اتحاد و کار مشترک و زیربنایی میتونه که افغانستان از این بحران دور بسازه و پایه های اقتصاد و زیربنای افغانستان که اساسی ترین اصل است امروز در سطح دنیای مدرن اقتصاد ما رو به بهبود پیدا شود و بهبود پیدا بکنه. دیر ازیاد مننه خاقل عبدالنصیر بخشی دی سیاسی چارو تیرون که و خاقل استاد مطیع الله قریشی دی پانتون استاد چیز مانگ بلن مومنه لگو بس که مرا سرونده وقت سلامت وست قدر من لیدون که لطاس دی تاس لمالتی هم نره مننه تربیه که چاریم.